که مونږ په دې خپل ژوند کې خپل ځان ته وګورو، خپلو کشرانو نوجوانانو ته وګورو، نو د مور او پلار ادب او احترام دا ډېر کم کوز نوجوانان چې کوم دی د مور او پلار ادب او احترام کوي، بلکې ډېر نوجوانان الکان او نوجوانان جینکې مور او پلار ته چې کوم دی جوابونه ورګرځي، مور او پلار سره چې کوم دی سپور استغي او سخت الفاظ استعمالي. ولا تنهرهما، مور او پلار دواړه مرټه دوی ته سپور او استغي مو وایا. وقل لهما قولا کریما، د مور او پلار سره په نرمۍ باندې خبرې کوه، خپل غصه چې کوم دی کنټرول ساته. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه، خپل مټې چې کوم دی د ښکته ساته، د مور او پلار په مخ کې عاجزي اختیاروه، لوی او تکبر مکوه، سر اوچت اوچت موړه، د مور او پلار په مخ کې چې کوم دی د ادب او احترام معامله د هغې سره کوه، او د هغې خبره چې کوم دی منع خبره مه غورځوه، چې چا یې خبره غورځولې ده، چا یې خبره نه ده منلې، هغې ته نقصان هم رسېدلی دی. امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله یو حدیث مبارک چې کوم دی را نقل کړی دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایلی دی، حدیث مبارک دی، اوږد حدیث دی، د حضرت جریج رحمه الله بارک چې کوم دی ذکر دی. دا جریج دا یو ډیر بزرګ او نیک سړی و، ډیر عبادت گزار سړی وی، او د ځان دپاره یو عبادت خانه جوړه کړې وه چې په هغې کې به هر وخت دی په عبادت باندې ولاړ. یو ځل وی د مور راغله، ده ته آواز وکړو چې یا جریج، ای جریجه زه ستا مور یم او زما سره چې کوم دی خبرې وکړه، تا سره خبرې کول غواړم، زما سره خبرې وکړه. جریج په مانځه باندې ولاړ دی، په زړه کې دا سوچ وکړو چېرې یو طرف ته مې مور ده او بل طرف ته د الله په عبادت باندې ولاړ یم. نو دا سوچ یې وکړو چې یاره دا عبادت پوره کم، نو بیا به وروستو چې کوم دی د مور سره خبرې وکړم. نو مور له جواب ورنکو، مور چې پوه شوه چې جواب یې رانکو، نو مور یې لاړه. په سباله باندې مور بیا راغله دغې عبادت خانې ته، او ده ته بیا آواز وکړو چې یا جریج، ای جریج زما سره چې کوم دی خبرې وکړه، ستا سره خبرې کول غواړم. دی بیا دغه شان په عبادت ولاړ دی، او په زړه کې بیا دا خبره راغله چېرې یو طرف ته مې مور ده، بل طرف ته ده خپل رب په عبادت باندې ولاړ یم، نو چې دا مونځ خلاص کم عبادت وکم بیا به ورشم. خو به هر حال په دې مخکې ورځ هم بیا ورنه رغې، په دې ورځ هم ورنه رغې مور له. په درېیمه ورځ مور بیا راغله، او بیا یې ورته آواز وکړو چې ای جریجه زما سره خبرې وکړه. به هر حال دی بیا په مانځه باندې ولاړ دی، هم هغه خیال په ذهن کې راغی چې یاره د الله په عبادت ولاړ یم، او بل طرف ته مې مور ده، نو مور له جواب ورنکو، او خپل عبادت چې کوم دی جاری وساتو، خدا نفلی عبادتو. زموږ علما کرام دې ځای کې دا مسله بیانوي چې که په فرض مونځ باندې سړی ولاړ وي او مور او پلار ورته آواز وکړو، او مور او پلار ته شدید ضرورت، نو دا فرض مونځ به هم د دې مور او پلار دپاره ماتوي. خو که د مور او پلار ته شدید ضرورت نه و، نو بیا فرض مونځ دی چې کوم دی نه ماتوي، فرض مونځ دی پوره کړي او بیا دی ورله ورشي. خو که په نفلي عبادت باندې ولاړو، نو د هغه دپاره دا مسله ده زمونږ د اکثر احنافو د علما کرامو په نسبت باندې چې دی به دا نفلي مونځ ماتوي، بلکې دا نفلي مونځ ماتول د مور او پلار په آواز باندې د ده دپاره چې کوم دی واجب دی چې دی دا مات کړي دا مونځ.
او واجب دی چې دی هغې له چې کوم دی جواب ورکړي مور او پلار په دغه وخت کې جواب ورکول د احناف اکثر علما کرام دا فرمای چې مور او پلار له په دغه وخت کې جواب ورکول دا په د باندې واجب دي. بهر حال دا جریج خو په نفلی عبادت باندې ولاړو، مور له आवाज ورنکو په درې مورز باندې هم مور او پلار مور چې کوم دی انتهایی غصه شو او خفه هم شو او د الله پاک نه سوال کو اے الله پاک دا زما زوی دی او د تما आवाज کو دی زما د आवाज چې کوم دی جواب مال نه راکې ما سره خبرې نه کوي نو الله پاک دې تر هغه وخت پورې مو وفات کوا چې ترسو پورې د ته د زیناکار خزي مخ نه خودل. بهر حال د مور خیره وا د زړه نه راوته به اختیار دا جوړه چې کوم دی د خډیر عبادت گزارو په خپل عبادت خانه کې بهر وخت وو په بنی اسرائیلو کې چې کوم دی د ذکر د عبادت به ډیر کېدو چې دا ډیر عبادت گزار سړی دی ډیر نیک سړی دی او یقینا چې وو هم نیک د خلکو په ډیر لوی اعتماد هم خو په دې بنی اسرائیلو کې یو زنانه و زناکاره هغې د خلکو ته وی چې تاسو خو د عبادت ډېرې تذکرې کوئ خو زه ورځم او په ده باندې ازمیښت کوم او دا زنانه ډېره زیاته ښایسته او حسینه زنانه هم وه. بهرحال دې ځان سنبال کو د هغه عبادت خانې ته ورغله هغه ته ځان پیش کو هغه خپل عبادت جاری وساتو دې زنانه طرف ته هیڅ توجه ونه کړله خپل الله طرف ته چې کوم دی متوجه او په خپل عبادت کې لګیاو. دا زنانه ډېر وخت ناسته وه چې پوه شوه چې زه خو په دې خپل تدبیر کې ناکامه شم او په دې خپل سازش کې ناکامه شوم نو نامراده را روانه شوه او یو شپونکې و دغلته چې دغه شپونکې به هم کله کله د جریج صاحب خواله عبادت خانې ته راتلو نو د هغه سره ملاو شوه او هغه ته په خپل ځان باندې قدرت ورکو دی زنانه بهرحال د هغه نه حامله شوه څه وخت بس د دې چې کوم دی بچی وشو چاته تپوس کو چې دا بچی دی د چا نه دی دی ورته ووایي چې دا د دې عبادت خانه کې چې دا کم سړی دی جریج دا د ده نه دی دروغ یې ووایي چې دروغ یې ووایي نو زمونږ زه به دا ووایم چې ډېر خلک خو تحقیق ته خبره نه رسوي خو بې تحقیقه چې کوم دی خلک کار کوي خلکو چې کوم دی اوزار راواغستله وایي د ده دا عبادت خانه ورانه و په ده پسې راغلل بهرحال ده ته اوازونه وکړل خو دی په خپل عبادت کې بیا چې کوم دی د باندې گزارونه کړي دي وهل ټکولې ورسره کړي عبادت خانه ولا ورانه کړله ډېره زیاته بې عزتي ورله وکړله ده به دا آواز کو چې څه چل شوی دی ما خو په دې خبره پویه کې چې تاسو ولې زما عبادت خانه ورانه کړه ولې مو زه ووالمه زما بې عزتي مو ولې وکړله خلکو ورته په دغې والو کې ووایي چې تا چې کوم دی د دې زنانه سره بدکاری کړې ده او دا ماشوم چې کوم دی ستا بچی دی هغه وایي چې هغه ماشوم راولې زنانه م راولې ماشوم یې راوستو ده وایي چې ما پرېږدی زه لږ مونځ کومه د هغې نه پس به صورتحال چې کوم دی واضحه شي جریج صاحب په مانځه باندې ودرېدو د الله په عبادت باندې بې ګناه عاصم اخلاص منو نور هم اخلاص زیات شو په دغه وخت کې بهرحال چې مونځ یې وکړو بیا د دې ماشوم په دې خېټه باندې د خپل نوک کېښودو او ورته وی چې وایه بچیه ستا پلار څوک دی
ماشوم بچیرې د غېږې په ماشومانو کې نورو ماشومانو هم خبرې کړې دي عیسی علیه السلام یا چې کوم دی د یوسف علیه السلام په صفایه کې او دې ماشوم هم چې کوم دی په ماشوموالي کې چې کوم دی خبرې کړې دي د غېږې ماشوم دی د زانګو دغه ماشوم چې کوم دی ګویا نه کو الله پاک او هغه وایي چې زما پلار چې کوم دی فلانې ګډبه دی او فلانې شپونکې چې کوم دی زما پلار دی نو خلکو ته پته ولګېده چې جریج خو بې ګناه دی نو د هغه نه معافیانې شروع کړې او د هغه چې کوم دی په ښکلولو باندې شروع وکړه او ورته وی چې د دې نه پس به مونږ ستا د عبادت خانه د سرو زرو جوړو هغه ورته وی چې د سرو زرو یې راله مه جوړوې د دغې خټو ګټو یې راله جوړه کړې خو چې الله پاک زه صفا کړم خلکو ورته وی چې زمونږ نه ډېره غټه غلطي وشوه هغه ورته وی چې ستاسو نه غلطي نه ده شوې ستاسو نه ګناه نه ده شوې بلکې دا ګناه زما ده چې ما د مور خبره ونه منلو د مور خیرې چې کوم دی دا په ما پسې ولګېدې عزتمندو عرض مې دا